بسم الله الرحمن الرحیم. هر اغلاس وایم ټول ملګرو ته د دې لینګویج ووم لیکچر دی. په دې لیکچر کې موږ په سکینف فنکشن باندې خبرې وکړو او ورسره په کمنټس باندې خبرې وکړو. یعنی سکینف فنکشن څنګه کاري استعمالولای شو، څه کار کوي موږ سره، او سره کمنټس په څو برخو شل شوي دي، په دغه خبرې کوو. راځو ډیف سیګلسس ته. هغه مخکې تاسو ته ووایم چې سکینف فنکشن موږ څنګه استعمالوو او فارمټ یې څنګه دی. راځو دلته سکینف به صرف لیکو. سکینف طریقه کار تاسو ته ښایم. سکینف به ولیکئ کوټیشن. دلته به که چېرته موږ سره انټیجر موږ اخیستی وي نو پرسنټ ډي، که چېرته کرکټر وي نو پرسنټ سی، او که موږ سره فلوټ وي نو پرسنټ اف ولیکو. دې خوا کامه به ورکوو. کوم ویریبل چې موږ هغسې هغه دلته ډیفاین کوو. ورسره د دې ځای کې یو بل شی زه به کوو چې هغه د اینډ علامه یا ایم پرسنټ، او په اخره کې موږ سره سټیټمنټ ټرمینیټ ورکړو. دې طریقه ده. راځو اوس کار کوو. هغه زه مخکې تاسو به وښایم چې هر کله موږ دلته نوی فایل واخلو نو موږ سره خالي راځي. نو هغه کوډ موږ لیکلو کوو، هیش انکلوډ او stdio یو ډالر څه لیکل غواړو، لیکل کوو که نه. نو څنګه ګورئ د دې مخنیوی وکړو. یو د به ولیکو موږ چې هر وخت نوی فایل اخلو نو هغه به موږ ته لیکلی شوی بڼه باندې راځي. نو راځو د دې کار دپاره ټولز ته، ایډیټر آپشن ته، دې څخه وروسته بیا سنیپټس ته راځو او دلته ډیفالټ سورس وهو. دلته لیکو چې هیش انکلوډ stdio.h، په راځو هیش انکلوډ kanayo.h، main function. Now we check or insert the following code into every new empty files. Now insert ko چې نوې فایل موږ خو دا موږ ته شي راځي به دې اوکې کوو. دا موږ سره خالي دی که نه. زه چې کله نوې فایل ته راشم، سورس فایل، اول فایل موږ سره خالي دی، کوم فایل ته موږ راځو اوس څه شوی دا موږ ته لیکل شوی وي. نو راځو دلته په دې کې اوس موږ خبرې کوو چې فرنټ او سکینف موږ سره څنګه کار کوي. نو فرنټ ته به راشول، موږ یو جمله دلته به راشول، یو ویریبل ورته ډیفاین کوو، انټیجر دی. موږ سره چې دی رول نمبر دی، رول نمبر څخه وروسته موږ راځو دلته فرنټ ورته ورکوو چې د دې څخه وروسته دلته ولیکو چې enter your rule number. رول نمبر چې ورکړو را به شو دلته سټیټمنټ ټرمینیټ ورکړو. اوس راځو سکینف ته. نو سکینف موږ سره څه کار کوي؟ سکینف به واخلو موږ د انپوټ دپاره چې موږ دا ویلو واخلي. انټر یور، موږ په فرنټ کې ورته ویلو انټر یور نمبر به ورکړي، هغه در سره ساتي نه. سکینف دې نه ورکړي او پړق یې بندېږي در سره. او کله چې موږ سکینف ورکړو نو موږ سره هغه انپوټ اخلي. نو سکینف اوس موږ ورکوو. دلته موږ سره چې دی انټیجر ده، نو چې ورکوو پرسنټ ډي، ډي چې ورکوو بیا ورش کامه، د کامې سره به ایم پرسنټ علامه راوالو، د اینډ علامه راواغستله. اوس چې کوم ویریبل موږ ورکړی راوالو چې رول نمبر. دا به چیک وکړو. که چېرته غواړو چې دا ویلیو موږ ته بېرته شو شي نو لاندې موږ بل فرنټ ورکوو او هغه موږ ته شو کېږي بلته. زه ساده تاسو دا ښایم چې دا اوس موږ سره ویلیو واخلي، چې دومره ویلیو واغسته خلاص. راځو موږ چې ډیسکټاپ باندې موږ فولډر دی، نیو فولډر ته به چې ورکوو دا سیکنډ. انټر یور رول نمبر ورکوو موږ 12 ورکوو. موږ نه واغسته 12 او بېرته موږ ته شو نه کړو. که چېرته غواړې ځان ته بېرته شو کړې، بېرته ځان ته وښایي، نو چې وکړو printf your
number is ته به څه ورکو پرسنټ علامه ورکو د پرسنټ ډي یعنی فارمټ سپیسیفایر د دې ورکو او ورسره به څه ښایي مونږ چې دا مونږ سره څه دی د وریبل دی رول نمبر نو اوس چې کله مونږ راشو او رول نمبر مونږ ورکړلو دا ما یو رول نمبر ورکړلو 2014 او زه انټر وهم نو ماته به څه وایي your rule number is 2014 دا زموږ د انټیجر کارو اوس راځو مونږ فلوټ کې کار کوو چې فلوټ مونږ سره څنګه کار کوي راځو دلته اسانه سره فلوټ لیکو او هایټ باندې کوم چې هایټ ستاسو څومره هایټ لري enter your height د څومره دی نو مونږ فلوټ هغه څه له بچو کو پرسنټ اف او دې ځکه موږ چې نو موږ ویریبل موږ سره چې دی هایټ دی دلته هم موږ اف ورکو پرسنټ اف شو موږ سره دلته موږ بیا هایټ شو راځو اوس ورکو enter your height د څومره دی سو اتیا اشاریه موږ چې فلوټ موږ سره پر ورکو ډیسیمل د دونه پر اشاریه د دونه پر اتیا اشاریه ته your rule البته میسج غلط ورکړی دی چې your height is را بچو سو هایټ ورکو چې 8.9 کومنټر و همزه ماته به څه وایي چې your height is 8.9 ولله صفرونه مو سره دي څنګه کولای شو موږ دا صفرونه بند کړو په مخکینی ویډیو کې هم ویلي وو دا ورا شو پرسنټ ضرب سو عددونه غواړي هر سو عددونه چې غواړي زه دوه عددونه غواړم نو ماته دوه عددونه راځي ټول کوم بیا ورکو 8.9 دا زما هایټ دی نو شو 8.9 دوه دانه راغله 400 هایټ وي او ورکوي ما تاسو ته راړي بل د موږ سره کریکټر موږ سره څنګه کار کوي راځو د ورکو کریکټر کې چې کوم تاسو خو دلته الفابet ورکو الفابet دا به وایم چې what is your favorite alphabet سره خو تورې کومه ودی ترازو هغه الفابet رالو او د سره موږ ویل کریکټر سره موږ چې د پرسنټ چې استعمالو پرسنټ سی بوړو حروف کې بیا راځو موږ غواړو چې دا میسج موږ تر څنګه پرنټ میسج موږ څنګه وخی کنه به دا د ځل کې راځو د شیر کو your favorite alphabet is راځو دا خطو پرسنټ سی او دې ځکه هم موږ سره الفابet راخلي دې چې کو کمپایل کو ران به کو چې کوي تاسو خوخي تورې شه د نوزور کوم ام او انټر وو لبل چې your favorite alphabet is m نو دا موږ سره د سکینف کار چې کریکټر کې تاسو ته وشلو کریکټر سره فلوټ او انټیجر درې واړو کې تاسو ته وشو اوس راځو کمنټس باندې خبرې کوو چې کمنټس څه ته ویل کېږي لکه زه راځم دلته لیکم چې programmed by راحت خان دا پروګرام د راحت واسه باندې شو کنه دلته ذکر شوی دا چې شو دا سره چې کمپایل کیږي نه
کمپایلر ته ویل شوي دي دا مه کمپایل کوه دا مه کمپایل کوه دا نه کمپایل کېږي موږ سره بل موږ سره دی ملټي لاین کمنټس چې ملټي لاین موږ سره دوه قسمه کمنټس دي که نه کمنټس موږ سره څو قسمه دي دوه یو موږ سره single line day or multi line day single line or basit shede multi line چې single line په چی ولا باندې خو درګي دا دوه بیک سلیش تاسو ګورئ دی باندې single line کمنټ موږ کولای شو چې یو لاین باندې کې کمنټ دویم لاین ته نه راځي او بل د موږ سره ملټي لاین کمنټس چې ملټي لاین کمنټ موږ سره / static د static backlash دا د دې مېس کې موږ ډېر خطونه اوس کولای شو دا به چې موږ سره کمنټ وي دا باندې کمنټ کې کمپایل کېږي موږ سره دا چې موږ سره ملټي لاین کمنټس دي دا موږ سره single line کمنټ او دغه علامه او دغه په یاد ولرئ همدغه دی د ملټي لاین کمنټ باندې موږ استعمالوو دا single line شو او دا ملټي لاین کمنټ شو نو دوه قسمه کمنټ دي موږ سره دا چې لپاره دي د پروګرام د پوهېدو لپاره چې یو یوزر وکولی شي په اسانۍ سره په پروګرام باندې پوه شي لکه دا اوس دې سره کمنټ ورکوم چې this is used for input نو هغه کس په اسانۍ سره پوهېږي دا څه لپاره دی دا سکرین د څه لپاره ورکړی دی دا چې د ریپورټ لپاره موږ ورکړو دا شی شو موږ سره څوک چې دا استعمالوي نو په هغه کولی شي په اسانۍ سره د پوه شي چې دا څه دې څه لیکلي دي دا څه لپاره استعمال شوی دی نو دا نوی ویډیو که خوښ شوی وي نو لایک کړئ او زموږ چینل مو سبسکرایب کړئ نوي چینل سبسکرایب کړئ خو لرئ د الله په امان